Action! Lekker boraya! Va boraya! Ay bir çıçayım bir dursun. Lekker boraya! Portası çıkış proti. Tatı var! Sıkı ya Rabbim. Şu! Sıkı! آخری بابلال می لواو ری دل بیار آل بدل تا گرد او راز نیم بیده سوی گرد شپم برای تیر کرده دا نا خوب اون دل تا چی دستا بستری بند می سر ولا گوی بس خوب را لی آقا بیا تا آتا سوست سکا چی تکرم پیرا تشرو نا بیدیشم بس امی المان را خلی دیو پیالا چی ور پخی که خانم خراپ نس دخلی ونیان کور مخراپ نس پداشه Неуынян! Лырзан ака! Сташы бүрі кірешді! Валейкум ассалам! Разый, разый! Пахыр, пахыр! Пахыр! Хтай мұрауын! Алла бағдар мұрауын! Джур, пахыр, пахыр! Зырдан ака тышы? Дала пазылды карамеды! Пада худай карасы қыбларды! ستا پر کم می دیر زغل ولی دی تا وای تا وای تا وای پر نیم شهر دی بچه ای ده سو دی وزلی دی چکی خدا کور سل پر نشتی دیر روان دی های خو خبر دیر کرکی چنه ده گسر ده ملو ایساب کتاب شروع گور غماند دیر جگ جگ بنا کجه رشتیت بغالش دی و جنانه د د پلک خوم دانه نیولی ده ده وار ودره ده چیش و رشتیا تا خارش ده داستا مخ و گوره رشتیا و گوره ده وار ودره غمه ما یوار ده چاره در باید نراو باسه ماسی لکه لکه چکه ما چو تی خالی زرکان سر جنگوی تاسی که سابا نمیاس چلیم پچه بوکی گرزوی که چک ساد کشینی چار مجور کلی دی کشینه جانانه کشینه زرداده که وی کشینه ای داد چلو دا کلمو دا استولو مجلس ندی و تاک دی دوانان را غلی دی خلق را غلی دی تاس دلتا چلی و کلمی سل را باسی زردادا که ستا کربانسم داتا نپیشنی زیر دیر شا پیشنم دیر چمباز سلی دی چمباز دا غسی لکه داتا لوانگ وکم وکم ازی مشرا وکم وکا تو دریجه وکم کوا تروبو ده مخه کپی مکاج که سچی شده خبره معلوم کی خبره می معلومه نه ده بس بیا وکم کوا وکم کوا خود غی سره پر ماشای است لکه ده سرکس بیجو گیا زردار جان استا قربان سم اول بس زهان در تو ویم ده خپل سی بی سرگی حال بدر تو بیان کم که نکرار تو خو بیا در واقع پا گرده اول بس بیان وکم زردار ده کاتا رشتیا دوول رشتیا دوول ورته بیا ورته بیا ت چپس د چش رشتیا وویل زرداده کا خپل ور بندو ما ول بیان به غمی جان کی غمی جان و اوهو تاس خو بیا لکه د شارخشه ګردی په یو ور سره شتا و ام سمره ته وګایې یو یو په خبره سر خلاص جلا جلا خبره راته وکړه اسمه ده زخ بخلاونه سم اته درواغ په ګټ کې خپل بیان ورته وکه زب چوب چې نه ما درواغ ولي خپل خو یې درواغ جن د درواغو کشت کړل دي ته شوي دا ګرته درواغ جن نه دي څه کېته حق حق وم کستاس دغال وم شپه به تیر سي ستاس مجلس باندې سي معلوم چې تاس ګپه کوم ګپه راخست ا بس سم ده زب چوب چې نه ما تا بیان ورته وکه بیان زما نوبت تی زردار جانه قربان دی سمه دا زرک بینی دا نانی باز زرک تر ننه پوری و زرکم ما تا ندور کلی نو دا زرک
دا بی بڑو، دا ما جوڑه، دا سخا بوهلی، دا زرب پس ما و زرب تماته ورکی، او گره دا در سر که دایی نیسی. سوا سوا پرخلو دیلاس ونسا، دا اوز جنگر دی، دا اوز سقاوی دی، دری سوا چگکان دا ورزی زپا دا خورما، ملخان پا خورما، چمجان پا خورما، میدان تر اووزا، دا چول شایدان دی، پا یول لغت استا زرک نکی بگیل؟ چیری مات کی؟ کلی مات کی؟ چه وقت مات کی؟ تو خو چمبازه، چمونکه، چمبازه، وز به سرمان نمکو؟ چوک دی چمبازه، چه زرکو خورزی دی؟ دادی چول نازی، دقای گز، دای میدان، وریلا کز مرای وز به مرمان نمکو؟ مرمخته که، مرمخته که، وز به مرمان نمسی؟ چه وارو دریو الکه، الکه آزوی مردو، ای تاس چی شکوی؟ دا ځای وګوره د زرکو جنګې دا وکړو نو خو نه نه دوی نه کښېنې تا کښېنه دوی دې نه کښېنې وای دوی نه کښېنې دا سیالان راغلي دي مېلمانه په راځي ناشو دي کوي وم دا یا تا ګټلې یا ده ګټلې دا اوس یو کیسه ده یا یا زرداد اکا دا رقم نه ده لکه دی چې وایي چې موږ میدان ته سره ورلو زرکان ملا نه ویله کړې ما ورته ویله ګوره که زما زرک مات شو یو لک روپۍ به زه درته ږدم که ستا زرکو غورځېدې یو لک روپۍ به ته راکوې ا پر میدان چې مې سره یې لکړه د ده زرکو غورځېدې په هوا سو ا ما ورته ویل راواړوه پیسې ده دستي زرک وه کپاسته کوي دلته را په هوا سو دا دی دلته راغلی رښتیا درته وویل زرداد اکا څه پر ګوایه څه ګوایي پر ادا کوم ته خو چپسه کاکا ته د چیش ګوایې خوله دې بنده که زرداد اکا په اصل کې خبره داسې ده دغه چې دی دا بېمانه دی سخته بېماني کوي د ده زرکو ګوره نه چې چش یې ورکړي دي که ستن منې ورلګولې ده که چش په کړي دي سر مې نه په خلاصېږي دا مات کړه په ګډ شل په سترګو چپک کمزوری وږی تږی یا دغه زرک زموږ به زرک ته ماته ورکوی سي ته به خپله فیصله وکړه اکا زما ستاسو په خبرو سر ولکه خلاصېږي زرک او ستن ستن یې بیا د چیش دپاره ورلګولې تا کتغه مې ورلګولې توبه مې د خدایه توبه مې د خدایه دا چمونه هم پکې راغله زرداد اکا په اصل کې خبره د ماتېدو ده موږ که خاورې ورکوو که ایرې ورکوو د ستې زرک خو به در مات کوي نو بیا څه راځغلې خوله میدان ته سه انا رسه معلوم بیا کو انا بیا د زرداد اکا په مخ کې درته وایم چې را حساب که یو لک کالدار یې دا یې دا اوس تاسو څه ترا خبرې کوئ د خدای په اړه دې داسې هم څوک یې زرداد اکا سهار څه دغه برغزو خو زه ورته وایم خو دوی سر نه خلاصوي اوهو یعنی ستا خو نو زما په خبره سر خلاص زرداد اکا دا ګرد سره کې سر نه خلاصه دی سر نه خلاصي په کس سر نه خلاصي وند ما دا زرک نه دی ولاتلکه کلداري به درکم ما ولیا ولنس بیا لر به درکم ما ولیا ولپنځه بنګلیې به درکم ما ولیا ځکه چې هر میدان یې ګټلی دی او دده د دغه سغا وهلې بې بڼو وږې تږې زرک به زما وه زرک ته ماته ورکوي دا اګر سره کې کېدی نشي په دوې کالدار یمه نیکه واخلم وای څه درواغ نه وایم بغل جیبونه یې له درواغو ډک کړي دي ښه چې دا یو لاس ورځی کې درواغ نه والله شوته درواغو میدان ته راوغورځوي دروغ څوک وایي د درواغو به نه یي خوله ډکه ډکه کوي لکه سیم سره جانانې ته را وباسه زما هغه دولس نمبره چاړه دغه ده قرار چېنه دونه کد زما وای ولا چې په لاس مې تیاری راکشه ته کړي وای دا وګوره چاړه وګوره لونګ اوس تا ده راوباسه لس نمبر ساتل اصل کې هغه پر کور پاته سوی دی ځان پر واچو او د بابا شتوره و هغه کور ته پاته سوی اوه خان خراب کو ی تاسو خالد
زرک جنگ دو والا نیس که سابان هم یاس که چر تکد وم قرار کشینی سم خبر رو کی دا اس کمی خبری تاج سل را خستید یو بل مصیبت برا تا جور کی وم پا عذاب می مبتلا زرداد اکا زرداد اکا زو خوامی خوندور سندره را بانی واوره لږ به دا مجلس د خوشحالۍ و خواته روان سي او لږ به هم دا طبیعت برابر سي څنګه ځوانان زرداد اکا دا د خواشینۍ تورې ورېځې به هم ټولې سي یاره ځوانانو ستاسې یې کور ودان که نه دوی خو ګس سره دماغ را شلومبې نو زه به نن د عبدالله جان یو ښه زوروره سندره در باندې واورم هلکه بورای هغه د عبدالله جان پتره وباس ښه د شپې و دوله ځې او دلته بیا نو بې وخته بیدېږې کومه دی جاز چای غواړې هلکه هلکه خانت دې خرابه نه سي رښتیا یې ویلي دي وایي چې اوس یې په خوی به د هغوس رنګارنګه شیان را روان دي او اوس نو دماغ دې هغه چمونه را تي وم پته ور واچوه د عبدالله جان پته را وباس دا غد کبل ده دا غد دا غد و دا غد یار کم کئی بسما پکڑ نہ پیشی دم گڑے خوابدی Thank you.
یار می کم کایدی چې ما ولی نی بانی جانه منن دی پرین څنګه می باز سندره و په ډیر وخت منی یک داسه سندره ورته خدای ورستی منده تپت می داسه برابر سو ته غم مکه و زور ور وم دغه سنور ډیر سندری لرم بهشک منده دا کا زردا دا کا سلام دی وتات ولا م فل کې دی داسه جم جوش راوستي زوانانو تپت تم داسه برابر سو خوان منو درته وکی چې اوس غمی جان یو لک روپۍ راواړې نه وا د خلې خوندې برابر دی دغسې حلوا ده ولاکه څه کړه سه وکې ته پرېږده ستا خبرې چې حلوا نه سوله نو قسم ده که د راځه شوروا هم کله دا ته را ټینګان مه ډېر لیدلی دي چې وایې ولاکه راځی اوسې فهې فهې غمای تک لری کزما د مخه سردی څنګه پېچې غواړی نه تکه جانانه نه تر کو څه به وکې نه تر نه راکه الله کې جانانه ته چپسه دا سانه خبره ده څه ګرانه خبره نه ده دا زردا دا کا ناسي او دا ټوله ځوانان ناسي پر دامه دامه سره معلوم کو چې چا زړه کې ګټي دا غز دا میدان کې وګټل یو لک روپۍ ده ده سمه ده ونسه یو لک روپۍ دادی جما کې زردا دا کا سر ونسه وانسه دا دې زرق دی الکو دا وباسه الکو تاسو خبره خواغ وم تاسو کوي چې یو دم سره و بړيږي لکه دا خربوز شات سړی په لټو وم زما خبره م اورې کیا اورې زړه جان امر کوه د شادي امر وم یو خدای د زرق جنګې ده د زرق جنګې ده نه د ار ایوان جنګې ده کاغه کرکی کچرگی کنور ایوانانی د دې جنګ دل شکار نت او بل پر دې باندې د روپۍ شول یعنی خمار کول دا خو زموږ دین هم موږ ته اجازه نه را او بیا تاسو خبر یاست چې دا به زبانه مخلوق چې موږ تاسو سره جنګو د دې سونی عذابونه د خدای د عذاب ولا کزان خلاص چې واری موږ تاسو ورسو د حساب ځای ولی می پاس اپ وی ورور دغه خدای ته وګوري دغه شوق پرېږده یو بل شوق وا دې ورته بادام ګل د زړه دا خبره او غمای جان واخ می ورته ل خوشرته من لوی چې تاب لازم نه خستی یا یا د خبره نه ده د نن پسته دا زرکان دا چرګان کرکان دا نور ایوانان په خدای تعالی کې ته ووینې چې بیا بیا ما جنګولي بس زما توبه ده دا به زبانه مرغان داسې نه جنګوم او نو غمه جان کته دونه پر کاول ټینګې نو له مو ځم پاتې سودا ایوانانو جنګونه راک لاس چمبک او ما چا ونه سي زړه وکړه موږ ځوانان ستاسو تاګ په اړه د زړو سندرو دا ورغل لپاره راځو کتن بیا مشته یو زړه سندره واوې نو ډېر خوند برات و ولکه ځوان صدرته و زړه مې ولکه اوسته وای زردا دکا د زما د غمس پیر مخان ته مګور د دغه مرغان لروي ش سندره را باندې واو زردا یار وند دغه ځوانانو د پاره د سترګوم کنه تیخ ولکه د دې وړیا سړی پتی باندې غزل واغ الکه ته دا
دغه نشو کې پتر او باسه یار چلويش کال د مخه ویل ده ان دات یار دغه چه ددل درخت می پور او په می واسول ایله سروی آسی شانی زرغون اسول بس مرشا کنی چول جندی پریدرل ایده بیلتون زالیم پلاستی را هر اسول پت پت بیارا پخلا کشیم بیارا پخلا کشیم خوشنما بیاور لگیم پت پت بیارا پخلا کشیم بیارا پخلا کشیم خوشنما بیاور لگیم بیاور لگیم Yeah.